السلام علیکم ملګرو، دا نننی بیان د مولانا شیخ ادریس صاحب دی. په دې بیان کې د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ یو واقعیا ذکر کړی دا راځي چې در سره یې وګورو. دغه عمر فاروق دی صادرونه ولرال صادرونه نو تقسیموله په مدینه کې نو چا وته وی ویستا بی بی دا رسول الله مبارک نسوی دا ام کلثوم بنت علی دا علی لور دا غیل ورکا دا حضرت عمر پا دی اخیری زمانہ کی حضرت علی تا وی وی علی ویستا لور دا ام کلثوم ما تا برا پا نکانا کی عمر میں زیاد تے دا کشرا دا وی اور امان میری پڑکے چھے کدا جنے ما ترا پا نکاشی و منگل خودے بچی را کی نو پاک بچو با زمان دا حضور پاک نصب یوشی خلق بوی دا دا عمر بچے دے او دا دا رسول اللہ مبارک دے بی بی فاطمہ ام نوسے دے دا حضور پاک بچے دے اگا ما شم با نجیب طرف این بشی لار دا طرف نا امور طرف نبا نصب با یوشی ارمان میں دے عربو کی دا رواج اگا زمانہ کیم نو اسم نشتا کہ الکو جنے رزی مور پلار رزی نو کو عمر کے فرق مینو پر والشتا علی صاحب وتوی بی امیر المومنین اگر جنہ بدی خواہ خشی تو پا شریعت کے قانون دادے چی کمی جنہ سر سوک نکاہ کول غوالی نو داغی مخت کتیش مخت خدا خواہش پا بنیاد بہتا نگو رہی پا دی بنیاد بہو گو رہی چی دا جنہ ما سر مناسب دا خواہ خامی دا کمی ندا خواہ خا مخت ورلہ کتیش او کدا خواہشات تو سوچ تیرا دین اگر دفع کوا نو علی سے بتوی او سادر ورکو مدر لے گا میں نو تے او گورا کدی خواہ شو نو زمام دا خواہش دے کتالے پنی کا کا اگر بے خان امی کلثوم تا علی سے بوی دا فاطمی لور دا بی بی فاطمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اے بچے دا سادر امیر المومنین لیو سا عمر لا اے بابا میرا کڑے دا دے خواہ دے کنے دے خواہ دے سادر یا اولا امیر المومنین دا صدر میں بابا را کردی او گورا خوخت دے کدے ندے خوخت نو عمر گرے را حیا وا اگر دا دی جنے مخت نشو کتے حیا دا وجینا نو خپوتے والا کتے جو دری کدے خپونا بس اندازا معلوم کو خپوتا با گورو جنے پہ پوشوا و توی وی امیر المومنین وی زما صدر دے پری خوب دخ صدر میں دا تراؤلی دے اگر تا نگوری زما خپوتا نیغ نیغ گوری قسم دے کہ امیر المومنین نبی جدا سترگی میں در نیستے ہو آئی کم لیرہ حیاء ہو کر رہا دبی بی فاطمی لور دبی بی فاطمی فاطمہ کی سمرہ حیاء ہو یو دل حضور پاک سر ناس سر امیاش خطلے دا رسول اللہ مبارک ہوتی فاطمی امیاش خطلے دا دیو نا قتل سر ایخ کتو فاطمی تا تا بیما میاش خطلے دا دی بیا سر ایخ کتو بچے میاش وی بابا دا اللہ رسول دا خود درے میں دوے میں سلورم میں میاش تا نگورم ولی بچے وی دے وقت کی سڑی و تا گوری زمو دا سلو نظر پا دے میاش یو دے کیے گی راشا دا سوار لسم سا دے مسلمانانو تا راشا دا تقارو کیڑو تا راشا بربن رخبو تا راشا بربن گریوان تا راشا بربن سر تا لے چو تا اغا جینا کے نن فخر کئی نن پا بورقا زمون لڑا خوین شرمی گی نن پا حیاء زمان لڑا خوین دی چرمے گی اوی دے کہ زمان سڑو نظر دے وقت سڑی ور تا گوری کنا دو دوی میں دے نظر یو دے کی شریعت کیس یا منہ نشتا سڑیم دے ور تا گوری خزم گوری ایس ممانات نشتا لیکن دا غی حیاء چی پیغمبر مبارک و تاوی او گورا نو بیا گناہ خو نشتا لیکن دا غی حیاء و او چی کلم لکی دا کنا بی بی فاطمہ نو وصیت یو کو چی زمان شما او زمان جنازه اوڑه یا خود شپی زمان جنازه اوڑه دروازه من اوڑه او بل زمان دا جنازه دا پاس دا دوله اوز خلق اچی که نه دا زنانه او دا مخی را دیو حبشو که دا رواجو دلتا نو وی زمان پا کٹ دا پاس با لرگی که ده دا لرگو دا پاس با سادر واچه وی چه زمان کفنم سوکو نوی دی رسول اللہ مبارک رو نا جنہ کے اق کا حیاء پرتا دا زمان رونو خدای دی زمان خوید دو لونو لحیاء پرکی دا ہم خواہش پرستی دا جنن جنہ بربن سر خواہ خائی
دا هم خواخش پرستی دا چنن جی دے بربن مخ او بربن سٹ خلقو تا خی دا هم خواخش پرستی دا چی بلدی چی اخکار کردی دی لاندی خفی اخکار دی اے دا خدا بندی اللہ کل وجود در که دا دوزخ پا وری ولی سوزی اللہ خشتا مخ در که اللہ کل دانچه در کلا اللہ ایمان دل پڑکی واچاو اللہ دا مسلمان مورو پلار نا پیدا کلی دا وجود خود ما دا دوزخ پا ور نشی پیرزو ستا ولی پیرزو شی دا وجود با پس قبر که پس کوتک والی کی گی ولی ظلم که ولی خلق اللہ دا زنا دعوت ور که ولی دا علکان استرگی زان ترا مخامخ که ولی پلا رپا دا سے انداز دی چی سڑی در تو گوری دا غجینے چی دا پا پیس بکنو باندی پا موبایلو مکی او دا پلا رو کسو که دا سے حرکتو نکی چی ما سر سڑی را مخامخ شی دا دی سوونو زرگونو سڑو دا سترگو دا جب دا زینہ گنا دی بڑھنا سکے پا کم طرف روانے یو خب خودے نمانے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لہ سادرون رالد اگه تقسیمون پا صحابہ اوکے آغا ام کلثوم چی دا حضرت عمر پا نکاہ کی دا آغا ام کلثوم ما شما دا وی عمر امیر المومنین نوی دا سترگی می در نیستی وی زا بابا تا دی وی سادر می خواخ دی اکور ترالا بابا تا ولی سیفتا وی دا سنگ امیر المومنین دی بابا سادر پری خود ما خپوت نیغ نیغ کتل وی ما خورتا غصه اکلا وی خیر دی بچه دا دی خواهن دی اخو پیشو چیز بل مقصد للی گلی اغا جینه دا حضرت عمر پا نکاح که داخل شد او عجیبه دی که او بلا واقعیم دا چی پا نکاح که داخل شوا نو دا عمر سے عمر زیادو غصه ناکمو جینه عمر کمو روزانه با کور کی جگلی او دی باندرسیانو با دا خز دیر دا بولی نو عمر سے پا ممبر اعلان کرو چی خز بناو ہے او که چام خزاو والا دا چل بو سرکو نو بندستیان وال تکول ختم شنو چی وال تکول نکی خو غم داده چی بیا خو خز سر بجون سنگ دیا دیتا باسه اغا بشر جانا او وال تکول پکی نیش تکو دی خواه تا خو ملاسی دیم سودم تشین دی پیشی بخبر جنت که بی خدای در کئی زا او جنت که وال تکولم نیشتا دا نو اغا وال تکول خو خبره ندا مولا می جگر سیب دی خدای پاکو بسی آقا ترسکونی خبری کولی وی دو کسانو دوستان یو بل سر لگیو گپ شپی لگو نو یو ایمان اخوالو خدا یاریگی نو اپا لویزه خوچی کورتا نوزم بس رپیگی وی دا سچل دی وی دا کمال دا خدای ندی دا زمان دی وی سنگا وی دا وعده پلو بیش پا می پیشو کوتا که گیره کلی وی جی سنگ وردن آوات ما و تک میرا واقعی تو پیشو میوالا نا کلا میں موتی یو دیو کلا پیشو ٹوپو نا جو کلا یو خوا کلا بل خوا آخر اکی ملا رکلا پیشو تخت دیدا بس خدا اقا یاری دلی دا اس علی خوصانا بسو چیز کورتنو نم تاریخ کتا کلی دقا پلو بیش پا می یارو لی دا دی نر بچی مدالو پیشو ایک کوٹا کی گیر اکلا ممکن دا لوگو دا ڈراما ممکن دا پیشو ایک کوٹا کی گیر اکلا وہ جنہ نمت کوتک تے گو تکلے پیشو لے دودری غزارو کا خدو دیا ہے پاراب کینا غد پیشو دوالو رو دی تیری شوی دی خواہ من پی جاندلے من دو وقت پی جاندلے جتا سشے خدو سر دیر آزادی مخنن دیر آزادی او خدو وال تکول او ظلم ام خدو سر نری پکار بازی سلی دخلو خدو سر ظلم دیر جات نو آغا چو اعلان ہے خدو بنوا ہے نو خلقو خدی جوابو نشورو کر یو باندی سی سر خدی جنگ کرو خدی پی آواز مچت کرو جوابی ور کرو باندی سی راگی ورے گا عمر سیب تا شکیتو کم چی مونگ با آسی درس دروس کاو وال تا کول کول و خدی یاری دی غک بینا کو چی مپریخی دی راش اس خدی جوابو نرائی چی غیرہ باندی و باسی چی راگی عمر سیب دی دروازہ ہوگا او اتفاق دو چی دی وقتی دی امی کلثوم پا عمر سیب آواز رو چت کرو یہ دروازے والا حضرت عمر سے بولا رہا ہوا تھا وہ برگری سال دے وہ یہ مسئلہ میں روڑے وہ حل شوا وہ سنگ حل شوا راتا دے وہ نوے حل شوا نوی مادا خذ فریاد روڑو چھ خذ جواب رہ گئی وہ اس تال میں کور کیوں لی دے وہ جتا گزارا کہ مک بے سر کی کر عمر سے بہتے گورا وہ دا خذ تال پیزے لیوٹے کہ
یو دل پخلی کئی کدے دل نک ولی اٹل نہ دی تیار راوڑے سونا خرچہ بدرا یا نوکر دی نیوی ان سما سونا پیسے بدے ورکول جامی دل ایندی کٹونے دل ایندی صفا کئی دل کدے دل نک ولی او دوبیل دی ولی یا نوکر دی نیو سونا تنخواہ بدے ورکول درے دے دل صفا کئی جارو کئی کدے دل نک ولی او زان لدی او چپڑا سینے ولی سونا تنخواہ بدے ورکول سلورم دا کور حفاظت تے کئی یو خدا چې کور کې غل ناراضي کله حفاظت نه کولې او ځان له څوکیدار نیوسونه تنخواه به ورکول او پیزم د ګنا نه په بچي او چې کما خدا دا پیزه ډیوټه کوي او صبر نه کوي کې بس بهر کیف او چا ورته وې عمر صاحب ته ودایو ساده ډېر مزیدار پاتې دي نو دا او بالکل سم لور کاغه بیبی لري ادا علي صاحب لور نه اورته سوې وی او مسالیت یو خدا دا وی اړه زیاته مناسب ده چې دا غیره ورکړي مسالیت په مدینه منوره کې او خزا سولیت نه دی سلیت دا غیله مناسب دی چې موږ ورکو ولی وی په احد کې چې کله صحابه پرې وتل او زخمیان شو وی دا ام سلیت و چې مشکونه به د اوبو ډک ډک راوړل او زخمیان له به خله کې وباچ نو خپل محبوب بروستو کم دا الله محبوب به مخ کې کم صدر مغیره ورکو اور خواہش قربان کا اللہ سے جوڑی اگا عمر نہ خدا سے جوڑ کر امیر المومنین دا رسول اللہ مبارک دا دنیا وزیر دا آخرت وزیر زلزلہ پا مدینہ کرا لزلزلہ خپے اچھا تکڑا اس مکے لے رو برولا وی عمر دا عمر عدل ختم شوی دا اس مکے چی جلا قے گی عمر خوشتا عدل خوشتا او دا اس مکے جلا قے گی پورا زلزلہ بردہ شو او دا مدینہ یو غرنا اور روت اور را روان مدینہ چا ورتوی امیر المومنین اور خو مدینہ تراغه وی تمیم الداری راشا چا بکی ورک ورچ دا ورشا ما یاد کچ عمر را لے گلی اور اور اس پتہ کی شړی اس اور خره چ شړی تمیم الداری دور کا تنا فلو کل چا بکی لاس کی واغش اور پسې شو وی اے اور عمر را لے گلیم شا ب کم سوری نرو تل تزا اور مخ کی دی تمیم الداری ور پسې دی پاغا غار ور دن نکو ویڈیو در سر لائک کئی کمنٹ کے ماشاء اللہ سبحان اللہ ولی کئی ویڈیو ثواب پنیت دا نور و ملگرو سرا ضرور شیئر کئی زمون چینل دین او دنیا در سرا سبسکرائب کئی